راجي بواورة كده لو باسم راشا هل دي واورة دورشة شاتري بسرقة شاتري بسرقة راشا عدد بانا يو بلول راجي يو راشا عدد بانا يو بلول عدد بانا يو بلول راستا بواورة يه سلندر آسا بيبونا دز بخکته را دادین فکر آشیو داشتن بخکته فکر آشیو اختر حسینا اسرار راولا اسرار راشه جی ویڈیو دلو کده بابا اورا کے ندیم خو ویڈیو دا ها نانو کیا دے سی پائپ نو کیا دے کنا او خد صفا دے کنا تیار دا بدی کی ہر موبائل ویڈیو نہیں چھکولے اسرار نو دے برکو ہاں دے کو پکی تیار
او نا چې بیا نه بره بس خاطر ول نه کی استاوه وس خوم رانا ده ناراضی تیارا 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 دورج بخ را شوین د سپا کی امرای ده چې اسرار راجا رامن ده چې تل پټو باسی رامن ده وایس ولك بیا به والی کنه بیا به والی لکسور کنه دیوخم دیوخم ته وګوره ډوډه والا دیوخم ته وګوره ها دیو فرج ساده اوله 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 ها یا کباران دی هرڅه